کډی کباب د بلوچستان د خلکو دودیز او پزړه پور خواړه دي. پخوا به د ور په ټکور پخېده، خو اوس د کوټې د بلک ډایمنډ په نوم رستورانت کې په نوي ډول پخېږي. مخکې که به غټ پروګرامونه ول، لا به مېلمستاوې وې په کورنیانو کې، نو به دا به خصوصي هغه مخصوص خوراک هغو به پخوئ. اوس په ټلان موږ به دا ترتیب باندې راوسې، هغه نو مخکې کړی به چل کېدی، په کړی کې به دننه دا څه ثابته به شول کېدی، هغه پخېدی. اوس د هغه ټوور موږ راغوښتی دی، په دا ول کې دننه موږ پخوو، په دې کې موږ سیرلی هم پخوو، وری هم پخوو. اوس سیرلی چې دی هغه توره غوښه لري، نو کوم د ښار خلک دی هغه توره غوښه خوښوي، دا کوم پښتانه بلوڅان دي د هغو لپاره وری دي، نو هغه بیا دا سپینه غوښه زیاته خوښوي. نو سپینه و تور هغه بیا د کډی کباب خوړلو ته لیری لیری سیمو څخه مینوال راځي، او ځایی خلک یې میلمنو ته په میلمستیا کې هم وړاندې کوي. خو خلک کورو کې تکلیف مطلب کوي، مطلب اوس هوټلان دي، بس کډی کباب کې ملاویږي انشاءالله. بس دا عوام د پاره سهولت دی، کوشش کوو چې بس د خپل کار څخه بارغه سو، په هفته کې لازمي راځو انشاءالله. د کډی کباب ښایسته ذایقه ده، بس نو موږ هم په دغه ځای کپ سره روان یو. د پخلی لپاره ځانګړي مسالې کارول کیږي، خو د رستورانت مالک طریقه له چا سره نه شریکوي. شپز وچاته خپل د لاس کوم مسالې چې د خنوار یو خپل وزن ته خپل دغه جوړ، خو مکس مسالې شول کیږي، په دې کې ګرم مسالې هم راځي، نور یو دارنګ مسالې چې هغه مکس په دې کې دا مسالې تیاریږي. بیا پر پسه باندې تقریبا د شپږ غنټې یو پنځه غنټې پر دا پسه باندې لګي، چې هغه په ځان باندې واخلي جذبه کې، بیا په اوبن کې څلور پنځه غنټې پخېږي. د یو کیلو کډی کباب بیا 2500 کلداري ده. د روغ پسه پخلی له څلور څخه تر 500 ساعتونو پورې وخت نسی. د کډی کباب مینوال وایي چې دا زموږ لپاره لویه اسانتیا ده چې اوس راته په رستورانت کې د کیلو په حساب ترلاسه کیږي. سمت شبنم، مشال ریډیو، کوټه.